الأخير أستاذ باطناسلي فرد لذيذ شخصيات مقرر شغل بيان مقرر زي وقار إمام وخطيب ميامندي إمام وخطيب برجمات ميامندي مجاهدي كبير حضرت مولانا رشيد أحمد ستا ودو مختصر أشعار باندي دعوت وركوم وتصور كده تصوير تخند دم جلد دم وتصور كده تصوير تخند دم جلد دم چه پسوانے کے معشوق تو برا باندي رات لے هر کلے می در ترا نغلے پشنڈو هر کلے می در ترا نغلے پشنڈو ته چراغ لے تمرا رو برا باندي راغ لے ماشاءاللہ دعوت خطاب رکو مولانا رشید احمد صاحب ته چراغ د خبرو زیر نو خلاتو اظهار وکړه الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون وقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام نبوت ومحمد بعد تمام شو نبوت ومحمد بعد تمام شو نشتا قصد محمد الأنبياء درود شریف کو ہے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کما صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فوقو عزت مندو مشران بسٹین باندې ناس اور نبی کرام او دتی علاقی سپیکرو عزت مندو اللہ په دربار کې مقبول ترین او زمان دا مخامخ نوجوانان بوډاګان ماشومان زه تاسو د داسې یو د خوشحالۍ زیری په دې ټکي باندې درکوم چې دا نن کوم پروګرام دی ستاسو په دې جماعت کې او مې خپلې قرآن دی یا د قرآن پاک او یا د مدرسې د طالبانو او د استادانو په نوم کومه غونډه شوې دې علاقه کې نو دا دې کړي چې کوم د میګانو دا باو د دادانو کړی دی د دې کړي او دارنګې د دې علاقې د مشرانو کشرانو د زنانه او نارینه د ټولو لپاره دا ډېر د فخر ډېره د مبارکۍ ډېره د خوشحالۍ خبره ده چې الله پاک ستاسو په دې کلي کې داسې یو د خوشحالۍ پروګرام منعقد کړو یقین سره ته ویم دا ستاسو د حکمت خبره ده دا ستاسو د کمال او د اعجاز خبره ده دا د الله مهرباني ده چې خوشحاله چې په دې کلي کې یو نیک ټولګی جوړ شو او هغې دپاره علما کرام او سپین ږیري او ځوانان راجمع شو او هغې دې هرکلی وکړي او ټولو مې مبارکي ورکړه او تاسو کوم څه داوې مبارک هم شه دا ډېر د خوشحالۍ مجلس دی ډېر د بابرکته محفل دی او دغه رنګ د الله تعالی د رضا سبب دی ځکه افتخار ملي صاحب دا خبره وکړه ویې ویلې چې د دې نه دغه رنګ فرشتې اټولې اکل چاپېر چې کوم دی هغه کېني روایاتو کې راځي دا فرشتې د یو بل د پاسه تر د اسمانه پورې کېږي او ودان لګري چې الله تعالی دا معلوم سره د ائمه ته الله مختنه کوي خیر شه څنګه ګټه ګرام جوړ کړي د اسمان ته راو رسیدلې الله یو محفل لګېدلې هغه کستا او استاد الله او استاد رسول صلی الله علیه وسلم خسته خسته خپل خپل خبرې کوي نو چې څنګه دا خبره وکړه نه په دې کې یو کس سره کوئی په دې نه راغلی دی چې زما د پلان کې سره قرض دی هغه به دې واده ما او هغه په دې محفل کې موجود دی او دا انتظار کوي چې دا محفل ختم شي زه به د دې محفل قرض واده ما بل څه د دې محفل ثواب لپاره نه دی راغلی خو لیکن دا ټولګې او دا محفل بهترین دی دا هغې د وجې نه الله پاک د دغه
ډېر خوشاله شي دا جمعه هر جمعه ته دې راغی د دې کلی د پاره وخت درسګاله الله دې پکې څنګه دې مسیح خبره وکړه چې زمونږ کومه ستانې په مشران زم چې دا وی په نقش قدم یو څوک سره برابر شو امید درم نه داده دا جمعه په مدرسه کې وباندې او چې دا کومه مدرسې پروګرام او افتتاح می کړی دا ورانی کړی دا به ان شاء الله الله تعالی روانه او وچلې او چې یو څوک وانا د دې لپاره تیار شي او ګوره دا دې کارونه دې لا په مخه سره کوي په دې مشر دی نه داسې د خپګان خبره ده نه داسې د غم او د درد خبره ده یقین سره ته وایم تاسو موږ پرې مدرسه د امن پیغام ورکړي مدرسه د عزت پیغام ورکړي مدرسه په کلي کې د رڼا پیغام ورکړي مدرسه په کلي کې د ماشومانو بچو نه قرآن خانه جوړي مدرسه په کلي کې د دغه بچو نه حافظه جوړي مدرسه په کلي کې د دغه ماشومانو نه علما کرام جوړي دا ښایسته ښایسته خلک دا د مدرسو کارګرندګي ده چې همدوی له ګیې دي او دا محنت کوي او تاسو ګورئ دغه محنت چې په همدغه سوار او په چانده باندې روان دي والله که نه د حکومت د طرف نه څه تنخوا شته نه د حکومت د طرف نه څه روپۍ شته نه د آبادولو د حکومت د طرف نه څه پروګرام شته همدغه خلک لګیې دي د چاندې په ذریعه دغه ځای آبادوي استادانو نه چانده راغونډوي د شاګردانو نه لس دولس روپۍ لي هغه راغونډوي دغه تنخوا هم جوړوي په دغې مدرسه هم آبادوي په دغې باندې کتاب هم لري او استاد بچی تربیت چې کوم کیږي هغه په دغه چاندې روپو باندې کیږي او لګیې دي خو لیکن دا پر سره یاد وساتئ بلیګر پولیس یې تاسو ټول ښه پېژنئ ماشاءالله او ډېر قابل ترین شخصیت تېر شوی دی ټیک دی چې په خندا او یو په بېل انداز مې خبره کوله خو خبره مې د کمال نه ډکوله چا ته یو ورځ پوښتنه وکړه د ویل مولانا صاحب محترم داسې راته ووایه چې دا یو سړي پینټ شرټ اچولی دی او هغه امام شو او بل ورپسې ساده جامو واله دی دا ودرېد والله ورپورې کړو ویل دا راته ووایه چې دی پینټ شرټ واله پسې لمونځ کېږي او کنه کېږي بلیګر پولیس صاحب ورته وویلې په خندا کې جواب ورکړ ول په دې خو نه پوهېږم چې د پینټ شرټ واله لمونځ کېږي که نه کېږي په دې مسله خو نه پوهېږم خو بله مسله ورته وکړم هغه مسله دا ده چې دا کوم ورپسې شاته ولاړ دی د ده مونږ مطلب یې دا دی چې د پینټ شرټ واله خوسم بربټ دی او خو ودان په داسې انداز دی چې اکم د عزت ځای دی او د الله د طرف نه د ستر د پټولو چې کوم هغه فرضي حکم دی هغه خوسم ګډوډ دی خو دا شاته چې ورپسې کوم بلا دی د ده مونږ کېږي ځکه چې دا د ستر دولت وینې او د هغې د وجې نه دی مونږ سپې فرق کړی او نن حقیقت وایم پینټ شرټ دا زما د پیغمبر طریقه ده تایې چې ولدا زما د پیغمبر طریقه ده په سکول مونږ اعتراض نه کوو په کالج مونږ اعتراض نه کوو په یونیورسيټي باندې مونږ اعتراض نه کوو چې څومره د انجینرینګ والے څومره د میډیکل والے دي څومره د نور ترقیاتي کارونو لپاره چې کوم څه په بده ویل شي دا ټول بالکل حق دي خوشیز دي ښه کار دي خو لیکن دی یوه خبره د زده کوم چې یو بل دا کې نه کړی دا اواز شي پلان کې چې سب ویډیو هغه یې نه کړی دا شپانه سب تعلیم دي او شپانه سب یې پاس کو چې ته بوز ته وکړې کول وو وایې نو کول وو بل ته وځي دا نه نشته وو وایې په دا کې نه تعلیم پاتې سکے چې تا د خپل قران پاک اهم فکر چې هغه کول وو دا چې په دې باندې ټول مزو نه کو دا نه د دې مستقبل په دا کې نه تعلیم پاتې سکے ځکه یو بل تعلیم شي که چاته بل فرق د تقدیر تعلیم څه شي نه وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم صفات دا د امیدي امیدي چې د ایسم نه وي دا د دې لپاره صفات دي خو د دې امتی لپاره جهالت یعنی امیدوب صفات نه دي بلکې چې د څه تعلیم کړی دا د دې لپاره ښه دی ځکه چې الله راولي په قلم او د دې لپاره چې داخله خطاتی او دا سببونه او دا چې کوم څه لیکل شي کوم څه ویل شي داسته خوشې کمال باندې ولیکن د تعلیم سره څومره چې د کفر وی تعلیم دي
كم ده الله تعالى حق دي كان مصير ودرسه وتلا بالعلم فريضة على كل مسلم ومسلمتين ورب ده علم تلقوه ده فرز فرز فهم مسلمان نارينا وزنانا بعد لكن تبليغ ولا يمسان الكريم أبي وي شكورا دوم رأينا فهارس زنانا نارينا بعد فرز ده جاكا بدا تسليرش كنتي زندگي دخبر معمول مناسب أو ده رسول الله صلى الله عليه وسلم تتريفي لاندي تقع علم ده ده عرشة استاذ زندگي جاكا معمول ده جدا تاتا معلومة نتا ده زندگي جاكا مبيريني ده بد خير لاندي كيريني نقولونو أو رأي الحمد لله سمرا دنیا داستان دی او پروگرام دی دا ټول الله په عقل مند باندې روان کړی دی دا په ځل کې دا خبره چې ترانش دی چې سمرا دی ونی دی الله تعالی به دوی سره حساب کتاب کوي دی ونی دا ټول دی حساب کتاب د خلاص سمرا رو په عقل مند خلک دی الله دې حساب دوی ته په برابر کړی دی او الله به حساب کتاب دې روح خلکو سره کوي چې الله عقل ورکړي دی عقل مند سره باندې الله تعالی حساب کتاب کوي ګورونو تاسو ټول اقلمن دي استي ټول خير خلک استي خصم دار خلک استي د خدای لپاره کورونه خپل دین باندې آباد کړئ ګورې څنګه په دین باندې آباد کړئ تاسو څومره سپیرګری دي څومره علما کرام دي څومره علما کرام دي څومره مشران دي په کورونو کې دا ټول دي په کور کې یو ترتیب ماحول جوړ کړي په داسې انداز باندې چې کله د سهار اذان وشي دا مشر دي وختي راپاسي دا د هرې کوټې دروازه ټکي اوی ته دی आवाज کوي په خپل انداز باندې اوی ته دی دا وای چې یا بچیا یا زما اډوري یا زما بیبي یا زما بچو پاسيږي د خپل د حکم وخت راړي او پاسيږي ټول دا د خپل حکم پوره کوي نو واخی چې د دغه کور خیر او برکت پر دسیږي دا کله کې په کور کې په زیرامان پیدا کی یو یو حدیث ته مسعودن په کور کې وې چې دا کور تربیت پکېږي لکه یو استاد د یو بچی نه پوښتنه کوي هغه ته وایي ته به څه جوړیږي هغه وایي زه به انجینیر جوړیږم دبل ته وایي ته به څه جوړیږي زه به ډاکټر جوړیږم دبل ته وایي ته به څه جوړیږي دبل ورته وویلې زه به یو غټ پروفیسر جوړیږم دبل ته وایي ته به څه جوړیږي زه به صحابي جوړیږم هغه ماشوم ته وویلې صحابي څه ته وایي هغه ورته وایي چې زه پوهیږم نه خو موږ ته په کور کې تعلیم کیږي او د صحابه او غیرت واقعي راته ویل کی نو ما د اړې غیرت ته نظر راغی زه چې سم د اړې لپاره د تعامل په شان دی غیرت باندې انسان جوړ شو دا صرف د دغه تعلیم برکت دی چې دا په کور کې کیدو او دا ما شو د هغه ته ورسې چې رښتیا را باندې وي اسې دا و دې ما ټول پوښتنه ولا ارسلې زمانه ډېر دی راته ارسلې زمانه خپل خزر خپل مور خپل لون خپل بچو خپل کور ډیر خپل کی ما سبا دې دومره مینه سره د جمعه دې ما ماته او بچیا کو دې د زړه ټوټه ده دې بي دې دې سینته کې سودا ده هغه یو دادا مستا یو جنت دی او دا کرنګ دې کور دا ستا یو چر دی واری دې کې ستا زندگی ده دا پتا د خپل ګران دی خو ګلا اسی رښتیا وایا یو مو بیل دې دا مګر کور کرا ده نه اپ کور کې بدی باندې منځه کوی لکو هر ماشو چې هغه سم بالغ شه به نه دي هغه پټه چې په بیل باندې کوی دي هغه پټه چې په بیل کې ځانتا فلم را ولې شي هغه پټه چې په بیل کې ځانتا ګان را ولې شي هغه پټه چې په بیل کې ځانتا پبجی گیم را ولې شي هغه په دې ټول صورتونو په کارونو د دغه موبایل په کارونو باندې کوی شه به دي او دا په دې رښتیا وایا ټول شپه نو جوان کور کې ناست دي هغه د اسپدې باندې ستړی کو چې په دې اړه یې موبایل کې کله یو اوس نشتی خبره ده چې ته خو دې ته پاره درته کوم ټیک ده ټوله شپه ټوله ورځ په یو کور کې مو مهر غږیږي او ته خو دې ته پاره دا قرآن پاک چې په کوم بدري کې پروت دی دا صرف د دې ته پاره روان دي څو چې دا زما د خدای کلام دی یتیم دی او دا رنګي په ماره کې پروت دی ډوډۍ به پردې دي زه به دې دا ډوډۍ وڅرنم درې بیا کما او بیا به دې په سینې په دې وسما او بیا به په مهاذا کلام ربي الله دا خو ستا کلام دی رب دې په وجه باندې ما ته سکون ولا مراکا والله الذين الله پر دې کلام په سبب باندې سکون ولا درکې خو په موبایل تا ته سکون نه ملاويږي په فلمونو تا ته راحت نه ملاويږي په ګانو تا ته راحت نه ملاويږي الغناء ينبت النفاق كما ينبت الماء الزرع دا غانې بچاري رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د سیمه منافقت په کور کې په انسان کې
بخل ورکی او پټه د بخل د وجه نه تازه کیږي د قره کې د ګاډي او د نور سره د مسلمان منافقت تازه کیږي برابر دښنه وایي من کوم حد تر وایي نقصان جوړ دی نه کوم ټیپ دا مون په یو تر کې وکړه مونږ چې په دې مون تر کې خشری سره په خدای مو ته جوړ سپورونه سپتارونه د خدای مو ته جوړ کی ستړي دې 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 په بل کار کې مونږ دې دې مونږ په طرفه یې صفه په نه خطر کې ده او تر کې مقصد او مطلب خدای نه دی کړ چې دې یو په دې وجه نه ځان ګمراه کړو د یو په دې وجه نه زخبلې ګډې غالي غانو بجانو په ګونو تکې نو ما د یو په بل د وجه نه زما د پیپل سره کچ کو بیلی د یو په بل د وجه نه زما د نوجوانانو سره دی فخر په دې په دغه موبایل باندې چې ټچ ور سره دی او یا زما دی په کلی او علاقه کې په دې چې باندې فخر کیږي چې ما سره دا وی او دا تیزرو او د یو د کوپو موبایل دی دا خبره ده دا دومره په خیر خبره ده دا دومره د خیر خبره ده دا دومره دې عزت خبره ده والله کدا دې عزت خبره ده والله دې عزت خبره ده چې ستا بچی ته الله تعالی قران پاک یاد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کته وای چې زه عزتمن سره سي کوم کته وای چې زه بهترین سره سي کوم کته وای چې زه د فقر په سره ملاو شم کته دا وای چې زما لري په نظر کې هغه خلک راشي چې کوم ته رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرې دي او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وعن عثمان ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم خيركم من تعلم القران وعلمه عثمان دغه روایت ده هغه وی زما جانا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بهترین خسره تاسو په کورنۍ کې تاسو په کلی کې تاسو په کور کې تاسو په هر ځای کې تاسو په درگاه کې چې په کوم ځای کې دي دا هغه سره دي چې قران یې زده کو او به بل ته کوو دا بهترین او د خیر والے انسان دي معاشره کې د تا خلکو سره مینا او ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خلکو صفات کړی صرف نه دی چې صفات ما وګاړي زه عالم هم نه یم زه په چنو کې نه یم انسان ما صرف د علماء او لمن په وړي ده او په چاګې پرې پوښتنه قبول یې کړو او په هغه سب کې را پاسه ولې په دې کې ده یو بزرګ ده یو کس کانسرې ورته د دې به بل دا څه ګیره دا کده سپیلا کوي بزرګ ده کانسرې هغه بزرګ وخه اغه په چې خبره وره کچې له پتا ور کلا وزر په یو ټکی وی کچا تا زه جهنم پلا او دلا دلا د قهر او د عذاب سره مخامخ شوم نو بیا خو می دا ګیره سپید لا کین هم خراب او کمه بلکې د دې نه کټ کچل لا د پکا خو لیکن دا یو د پیغام بچیا کله ما ته د جنت دروازې را کولاو کړي نبی دا کانسر ستا د پاره کول ډیر د نقصان سبب اسه ګړو یو سړی د جمعه بد وای یو سړی د مدرسې بد وای یو سړی د علماء کرام بد وای یو سړی د حافظان بد وای پاتې شو لدا کته وی عالم کی دغه کمزوري ده په دې خبره سنت بدلې کی دا باقی ده ساتي چې د عالم د بم ګناه کی کچا ستا دا کی ده چې درشي ټول نه وګڼه نه کیږي دا عقیده به په وړاندې ده ځکه د ګنا نه پاک خلک څوک دی لکه انبیاء او فرښتې انسان ګناګار د انسان نه به ګنا کیږي د عالم او د حافظ نه به ګنا کیږي ګنا به خامخا چې زما د ژوندۍ سودا روانه ده او قبر کې نه هیڅ کړي زه به د ګنا سره مخامخ کیږم خو لیکن پدې وجه ما ته بد مو وایې بلکې ته ما سره مینه پدې باندې وکړه چې ستا کله کې د قرآن سره آشنا کو ستا کله کې د جمعه سره ورګره کو ستا د بشر او د کشر مینه می برابر کړه ستا د کلی او د علاقې اتفاق او اتحاد درا وستو ته ما سره په دغه ټکو باندې وځي ګلونو حقیقت درته ویل نن د کلی نو د هر کلی غم او داستان تاسو ګورئ
هر سړی په خپل خپل کور دننه شوی دی، هر سړی د بل سره دومره ورانه خفګان دی. ګویا کې چې ته به وایې زموږ پخوانۍ بدني او دښمنۍ دي راروانې دي. دویم، د خپل کور په کور باندې چې کومه بدنه او خفګان هغه هم پرېښوستو، بیخي کور ته رادننه شو. هر بچی د خپل پلار سره په لانجه دی، هر بچی د خپلې مور سره په لانجه دی. هسې ګلونو مشرانو کشرانو جوړېږي به د دې نه څه چې دومره د خفګان منظرې، دومره د چغلۍ منظرې، دومره د مسلمانانو د جدا کولو منظرې، د خفګانونو او د غمونو سیلابونه دې روانې جوړېږي به څه. خو په دې پیښې نشته که الله خوشحالېږي په اتفاق خوشحالېږي، که الله خوشحالېږي په اتحاد باندې خوشحالېږي، که الله خوشحالېږي نو د اتفاق تذکره به په قرآن پاک کې نه کولې. الله پوره سورة النحل نازل کړو او دا د تورو مچو په باره کې دی. الله تعالی د تورو مچو د اتفاق د وجې نه دا سورت نازل کړو او وی ویلي چې د دوی دا اتفاق دی، د هغه اتفاق د وجې نه د دوی دغه کبیر چې دا کم انسان ته ملاویږي شفاء للناس، دا شفا ده د دغه انسان دپاره. او وجه دا ده، موږ د مشرانو نه دا اورېدلي دي چې په کم کلي او په کم کور کې بې اتفاقي راغله، نو وایي په ډک منګي کې چې د اوبو دی په دې کې به اوبه وچي. دا زموږ د مشرانو قول دی، ټیک ده. په قرآن او حدیث نه دی، نو د کاڼي کرښه ده، د کاڼي کرښه دا ده. بیا بل څه خبره ده، هسې کې ګلونو شیطان موږ پسې میانت کوي لکه سب طریقې سره، هسې خپل مابیر کې چې دا موږ بیان کړو ټیک ده، خو یو قسم د خپله مذاکره کړو، یو بل داسې ځینې خبرې اورو د دې دپاره چې دا ذهن هم لکولاو شي. ګوره شیطان ما ته دا وسوسه ده چې ما هسې ګناهګار یم، زکات ته نه ورکې، حج ته نه کې، صدقه ته نه کې، مسلمان وطن نه جوړې، کور کې دې هم خوند نشته دی، بچي دې ټول در په در دي، غریبي دې هم ده. بس بیا ورته بله وسوسه ور واچوي، وایي په مونځ باندې څه کوې؟ پوهېږې؟ بیا ورته دا وایي، وایي په مونځ باندې څه کوې؟ حقیقت درته وایم، نو دا وسه په دې باندې ملګری شي، وایي یو که نه ځه مونځ دې هم پکې دی. دا د شیطان یو ډېر ګوزار دی په ماوده باندې، خو داسې په اسانۍ طریقه کې راباندې کوي چې دا ټول ګناهونه ورسره دي او دا د مونځ هم ورسره کوي. زه به درته یو حدیث مبارکه وایم، صرف چې لزیه نه کولا وشو کې ټکی باندې دا مې ته ولې وویل. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې ما ته متوجه شي دا ټکی واورې شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې یو صحابي راغی، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویل په دا پلان کې صحابي منځب کوي او چې په غدا منځب کوي او غلا. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په جواب کې وویل ویل زرد چې دا منځب دا صحابي د غلا نه بند ما کې غیبت شته، چغل فوری راکشته، بې ځایه قسمونه خوړل راکشته، د دوو د اتفاق د نه راوستلو کارونه راکشته، مسلمان ته د بد نظر کتل راکشته، مسلمان ته چې کوم دی د ښېګړې په نظر یا د ښېګړې کارونه نه کول دا راکشته. دا ټول هر څه راکېژبه دي، خو لیکن د لمونځ په وجه باندې به الله تعالی ستا د دغه ګناهونو ستا د دغه نقصانونو مکمل چې کوم دی دومره صفایي کوي چې دغه به دېنه الله لرې کوي او د دې لمونځ د وجې نه به چې کوم دی ته یو ښایسته خلکو کې ګرځي. ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر، یقینا لمونځ ډېر زر ده چې دا انسان بند کړي او منع کړي د څه شي نه، عن الفحشاء والمنكر، د بې حیايي او د بدو کارونه. ګلونو لمونځ په خپل کورونو کې رونق جوړه کوي، رڼا جوړه کوي. هر کور د خپل کور ترتیب د لمونځ په باره کې ورکوي چې خپل ماشومان، خپلې زنانه، خپل بوډاګان چې څومره دي دا ټول په مونځ سره آشنا کوي، دا ټول د جوماتونو سره آشنا کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه سړی چې هغه د شپې په تیاره کې جوماتونو ته ځي، وایي ده د پاره په ورځ د قیامت چې د محشر ده د رڼا او د نور خوشخبري واوروي، او دا ورته ووایه چې په دغه ورځ باندې به دغه مونږ چې ته تیاره کې به تللې د ماسخوتن او د سهار مونځو چې
جمعات تبردی لدنی رنان دو وجه نبا چه دا کم دیزان سر جوره کلی دا و محشر میدان که چه کم تیره دار در جوره شدی دا دار رنان بدر نمکی او تا بور بسیر رو بار کردی نیکو کارون سر واسطه جوره کلی خوب کارونی طرف بانده راشه من محبت قائم کئی د خیر کارونه جوړ کئی د خیر زینه برابر کئی په خیر کارونو کې د خلکو ملاتړ وکئی یو سړی جمعه جوړی وس دې نه کیږي هیڅ خبر نه هیڅ خبر نه مې ورته وس دې نه کیږي الله خو یو سړی وس کیږي په زکات په چا باندې کیږي لکه چې څوک مالدار وي ما سره نشته په ما زکات نه کیږي حج په چا باندې کیږي چې یو سړی روپۍ ورسره هلته وس کیږي په هغه باندې فرض دی په ما په غریب باندې نشته بیگتی مسئلہ کو تگا رکھی نا ولیکن سرت دا خبر اپنے لوگوں کو چی دا زور دا خیر زینہ کی اوچوبی کی او پدی کی دا خلق دا گیر محنت او خواری کی او دا دین رنا پدی کلو کی راوری دا در تزی یقین سرمیم دا دی خلق و مرست و دایی تو گئی کتاسو دا دی خلق و مرست و دایی تو گئی کنا اللہ دا تکوکو چی دا جنت دروازی کلا رو یو حدیث یو برکه بر تو کنید تفسیر ابن کثیر لیکلی انما یخشى الله من عباده العلماء وی کله چې یو انسان ته راپاسي هغه ته به جنت ته ځم هغه روان شي شهید بوي بل ته به وشي سخي بوي بل بوي بل بوي یو عالم ته به هم الله وویزه جنت وی دا عالم به هم روان شي الله به ودرېږي وی ودرېږه عالم چه کده او دری گلا وی واپس راشه بیو تو وی شب بدی میدان که تو وگرزن چادر سر خسته سکلی بشی کلی چادر تا خنده دی دی چادر اوزی بدر کلی چا جامعی در کلی چا در سر بلاک در کلی چا سیمنت در کلی چا روپای در کلی دا چا در اشپا در کلی دا چا کنی کی سار کلی چا با کم جمعات کلی را کلی چا چه سر کم اخیقر هم کلی دا دا دور را جمع کا و یو بڑ دور دیه با برا بر کی او دا با دویتا دی مخ کشا دا زن سرک رو کن جنت دا داخل دا سما افتا دی پارا داخلی کلا بس دی کن وستی نکی گی هیس کا برا ندا و برون دندی و سر میرا و کس سلام علیه رسول اللہ سب فرمد فن عالم یا خو عالم شی عالم جوڑی دیا نشی او متعلم ادھا شاگر جوڑ شی نام کسی جوڑی دی او مستمعا او ریدون کے جوڑ شا دام نگی او خادما خادم ای جوڑ شا خدمت ای ہوگا چپلی خود او رس سمی کا ولا تک من الخامس بینزم مجھوڑے گا اتو لے برباد و غلاب بشی اگا چی چی دی انتو دیل دا علم و آل دا چیتا دا علمان او دا علمان و کشان خلق و سرم و بزرگی کشو برونو یقین سرم بگیو چې دا کوم د دې لګي حالې سره کیږي د دې برس ته وتاي نه وي والله ورس د قیامت کته ته کوم عمل نه عمل لاوي دا یا ساده کته په یو مدرسه کې یو سیمنٹ ګورې لګولې دا یا د خپل بچي پر کړې دي او دا د مدرسې ته وکړ کو او د دنه حافظ قران او عالم ټول شو او به دا غره هغه نور جوړول او دا سلسله تر قیامت پورې روانه وه محمد نامه کی بتا تو سورہ زخیر روزی مدرسہ دی جوڑا کڑی دا ندی مدرسی نا دس کسا فیزان جوڑ شو دا دس کسا فیزان بیل بیل کلی دا پور شو بے دقا دس و فیزان کی یو حفظ بنا مدرسہ جوڑا کلا بے آگا حفظ دا آگا مدرسی نا دس نو جوڑ کل او دا سلسلہ تر قیمت پر روانا با محمد نامه کی بدل دا کرولا و خلق چی کم دے اگا لگا میلاو شو چی ہون دا والس با دامن نامه دا باندې کومه ذکر دا درجه مشکی او ته ګوري یو کتاب دی هغه باکې لیکل دا نه طلباء او علماء کرام دې خلکو سره په واسطه جوړول ګوري یو واقعي لیکل دا هغه وای و یو بډا بابا هغه باندې طالبانو خدمت کوو چې په ګور نه راځو چې کله یو د وظیفه نه ټوله ولا ندی وظیفه کې د بابا بهر ماځیګر پورا پروګرام جوړو او هغه بیا راځو ما ته متوجه شي بس مونږ نه خبره غلط شي چې تاسو ته کولې ما نه خبره غلط شي ما ته کولې هغه به تاسو په شي په څیر غلط شي تاسو ما ته کولې زما ته مثال ورکړه یو بابا هغه به وظیفه راټولوله
طالبان خو دې داسې تاسو ته خبره ده چې د دوی کردار داسې دی. مخکني طالبان ډېر ښه وو، دا اوس خو لږ بزرګان شو. مخکني ډېر مزیدار طالبان یو خو باقي پسې پیر اټول او بلې غټ پات کې کوو. او د غوبر اچم کې برا غوبرې بیا دې خلکو څه کولې وتړې بیا اچول یقین سره دی. دا سوچه پړې وو دادار ماندې بلکل داسې کېږو مې بیا تړ اچولې وو ډېر غټ پات کې کوو. او کار پکې بل ده چې مخکې به جوماتونه کچه وو هغې کې به پروازه وه، نو چې د جمعې شپه به وه که نه، او کوم سپینګیري به سهار لاړه او جومات کې به یې وکتل، نو پروازه به ټوله یو پټه پټه شوې دا بیا ټوله شپه سکی طالبان وو. اوس خو طالبان ته شو چې بزرګان یو بابا ورته به وظیفه راکړه د طالبان ورته وویل اورې ویل د ګوره هغوی بابا نن ناوخته کړی دی اکو وظیفې ورته راوړه هغوی بابا مسلمانه کې وو همداسې چې راووتو طالبانو ته وویل چې نه کړه زه دې له وظیفه کړم پچې یې دلته راکړه باډولې مې دلته راډه کړې ښایسته خوراک هم دلته برابر کړم راوړه او چې کله دا خدمت هم وکړم نو بیا وایي بابا نو وایي ته کوم بلې وایي وایي بابا خاپش خاپش شو په دې مازیګر یې وظیفه راانه وړه طالبان دلته کړم کې څلور مې وکړې چې مې وکړو او په جمعه کې ستړي پرېوتل ایسته د شپې دولس بجې دي د لوګې د وجې نه ډېر راپاسې دا کرنګې ناست او خپل مبیل کې لګې دي چې ګوره وایي بابا خو بالکل هېر کړي هم خو د شوګې شوي خو زه بیا د جومات کې ناست دا خبرې اترې کوي په دې کې وایي بابا په کور کې دی او خوبې دي خوبې دي. دوه ډلې جوړې شوې چې ویې کتل دا طالبان په یو ډله کې دي او د محشر میدان دی او الله ورته وو به وکړو چې جنت ته ځي. دا روایت وایي بابا وایي چې څه کوم تر تر روان شو مکه وړل دا د جهنم کوه دا وای چې ته اوسه جهنم ته ځه وای چې په دې شار شار کور مو دا د باندې سره واده کله بیا مکه راځي چې یو کې ور باندې لا تر واچي کله بیا و چې دې کې وای چې دا مې بچی یا الله یا الله په دې کې یو پر اخر کې او وای بابا تر ته اوسه کوی کې دې خو چې اوس دې دې آزاد را دي په تا اوسې سخت ته کې مو تلای بابا وای خو بنا په دې کې یو دمدي او طالب چې کوم دې شاعت کړه چې دې شو کته نه کړ وای بابا په روان دا ټول په سیده ستانه شو دې وای بابا هغه په څو کې د خپل کو ځان سره ملګر کو جنت ته وسر روان دي. په دې کې یو دم بابا را پاسې دې ته وګور د شپې دې دې را پاسه ولا بل نه ته د کلش ټوله تیار هر څه ولا تیار کړ خې پراټي پراټي او ټول کړي څو بلان معنا کې برابر کو تاري باندې راوړل سو چې کله ولا راو او مکه ته ته دې کو سوري ګر بلان پکې به کو ته دا خوب ویری واقعی دا حق او سچ خبره ده ورو الله نو ته گوا کوم به دیگر کو دې سم خبره ولنم کته چړي د چنه وې نو چنه یو دمو وای خیر دی کنا د چړي په نسبت ته ته دې وځي نه وې چې وځي په راتو دی نو دا خو خبره ده چې چنه راغلې دې وځي په اوره ورکا دا خو خبره ده ځکه د چړي سره چړي نو مزه کوي چنه دې سي چې دا یو پلان فقیر یا چې سي یاوي او پچې ور سره دروازه کې ولاړې و دې په مخه جوړې راکې او له پکړې پر سره سوال به دا سوال چې کله وږي او دا وږي په دې جماعت ته ویسي طالبان په شریک شي به ټول په شریک باندې وکړي به جګر په سی وای به دې سي سړی جوړ شي چې په دې منبر د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دي هغه چې دې سي انت وای سي چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې جوړ شي نو کید دونه چې دنیا دا داستانونه به تاسو په خپل وینئ حالات په کتاب سره خپل نه لري پر بیگا خپل بیگا اوس دی پارلمنت دا چې یو لږه شوې ده اس په دې ډول ته بیا یو بار ایمه نه کا او هغه به وتل به پټکې ته پر زمره دي به هغه پټکې په سی لا د کیږي د مولانا او دا ولړ ته ورته به هغه په سی پټکې په سی لا د کیږي د ولړ ته ورته مجرم خو دې ما سرکار مجرم میں مزہی ماں سترکے پر آدھا ہوتا دادا دے قانون دے لاس پر آدھا شاہ تاکڑوں کو بتا دادا دے قانون دے وہ پٹکیا خزمہ دے جانا دے محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آدھا خود دوان کو شکل دے یا دا کو بیر ندی وہ دے کہ ہمان گٹھول شکل دے تو دے دیر کے ہمان گٹھول شکل دے دا ہمان کے چھول دید دے واللہ ہی کے دادی یو کس دید دے واللہ ہی کے دادا رشید بھولا دید دے اب نے دادا وہ کم رشید داز مہا دید دے ما سر چیدہ چون رجمع کی ناز کس مګر دې ټول دا دا هغه په دې فخر ته چې الله موږ دا کړی باندې نشي کړی چې دا دا کینه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وای زه هغه کس کینه چې هغه صرف خپل باندې لا اله الا الله محمد رسول الله
چند د دنیا او نه چند د دنیا نور دا ټول زی صرف د دغه الله د رجی جنتی د الله ورکړي نو سړي روچیلي مړي منځونه یې کړي د خیر د ښېګڼې کارونه یې کړي ده ته به سولهلوي مقام پیدا کړي نو ګلونو جوماتونه مدرسې شکر هم درته کېدی شي چې خلکو سره ښېګڼه کوله دوی ته به دوی ټکر باندې پوهېږي ټیک ده زما استا خپل خفګان در به وي کله د پټي راځي کله د پولي راځي کله یو بل ته به د اخلاقۍ راشي یا دغه رنګې نور داسې داستان دی تاسو وینې معاملې دسي راځي دا ټولې به ما ورته سدي راځي خو لیکن زموږ اصل کمال دا دی چې موږ د دې خلکو سره مینه وکړو د دوی مرسته او تعین وکړو د دوی ملاتړ وکړو او دوی به مخکې راشي او دا دغه موږ به په دغه ټولګي کې شامل کړي یقین سره کوم چې دا زموږ د کامیابۍ او د کامرانۍ خبره ده الله دې وکړي څومره به درته کېدی شي څومره موږ سوچ او فکر برابرېدی شي دا ټول د خیر په طرف باندې روان دي ګورې خپل کورونه په دین باندې آباد کړئ خپل اولاد په دین باندې راوړئ خپلې کورنۍ په دین باندې راوړئ خپل جوماتونه په منځونو باندې آباد کړئ روژه روانه ده د دې دپاره پوره کلک ملاتړ او تیاری وکړئ صدقې او خیراتونه مو د مخکې نه کوئ او دا وایي الله ته چې الله ګرمي په ډېره مره باندې چې موږ ته تکلیف دي دا خو د الله نه غوښتنه ده او الله به سازګارۍ او دغه رنګې دا هم د الله نه غواړئ الله کم روچه ما کې کوم دشمنی دا روان دي خدای دا بیا سبحان الله تعالی برابر تو په دې نه مختل ګور دا ټول کارونه که سمې کې الله نه مقال الله به زما کار سمې مده دا په وجه د شعبان مبارک میشتا د ستار باندې دي خستا خستا الحمدلله زما په دې بندا کې چې څومره وشو سره په دې څو کې الحمدلله نن په تماري کې تقریبا 2-3 چې کم دي الته دي او دا غره کې امبار تحصیل کې وي قندارو کې دي زب دې علاقه دې ګندا کې څومره الحمدلله دا ډېر پټه خبره ده یار ډېر پټه ده خوشاله خبره ده چې زما ګوستا سو په کلو کې چړي پیدا شو یقین سره دا ویمه چې یو چړي نه بل تعالی اوی کس ور کوي نو رښتیا وایا یو عالم له 500 سو کس د کورنۍ ور کوي نو په کور کې به 500 سو کس ور کوي دا په زما نه چې یو کورنۍ کې عالم دې هغه به 500 سو کس هغه چې جهنم کې دی شي دې خلکو سره برسته او ته دې د دوی مګر یو نه تړو کې باندې کس مونږ ګوستا سو د دنیا او د آخرت د دوه کامیابی ده الله دې وکړي چې تر مرګ پورې خدای پاک په دې خپل دین باندې قائم او دایم وساتي واخر دعوانا